پاکستان چې موجود دا د ایټم بم برکت نه دی. زه د ایټم بم برکت نه منم. ایټم بم برکت چا راوسته؟ زه د قرآن برکت منم، د مور او پلار برکت منم، د حافظانو قاریانو برکت منم، د علماو مشایخو برکت منم، د بزرګانو اولیاو برکت منم منم منم، د ایټم بم برکت نه منم. زما داسې ایټم بم نه دی پکار چې پروت په پاکستان کې ریموټ کنټرول دی په امریکا کې. دا ایټم بم دی، تم ایٹمی قوت ہو، ایٹم بم دے چوکی داری کو نم زر نزیات کسان ایٹم بم لگیر چاپی رو لار دے اسو کی پٹ نکی یو سڑی بانے غلط ڈاکوان رو تھا عرصی تیواغ سڑی شکا شو چاہتا بات کہ یار تمہارے پاس تو پیستول بھی تھا نا وہ یاو تمہا چخورا سرا وہ خامی ذکر نروخ کلا میں چرت دارا نوانی لی خزد ایٹم بم چوکی داری کو دارانه سوکوانه لري کنه نوم می بیا ختمه کی چه اټمی طاقت ما وی راشه سوما شومانو ختمه کو ټوټل هپا ناظری والا سومره ختمه کو سونه شو 32 ما شومانو ختمه کو ستا په دین نختر کی 32 اټم بم تیار شوه امریکا دا دین یریږي ها امریکا تسبونه نه یریږي اجی سیب خپه نشي تسبونه نه یریږي امریکا واورا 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 د پاکستان ډاکټرانو نه یریږي امریکا د پاکستان د لیډرانو نه یریږي ها امریکا د پاکستان د لیډرانو نه یریږي پته دا امریکا چا نه یریږي ما کانسټیبل ته ویم چا نه یریږي وی حوالدار نه ویم حوالدار پلار دې د چا نه یریږي وی تانیدار نه ویم تانیدار د چا نه یریږي وی د ڈی آئی جی نه ویم ڈی آئی جی د چا نه یریږي وی د گورنر نه ویم گورنر د چا نه یریږي وی د وزیر اعظم نه ویم وزیر اعظم د چان یریږي وی د صدر مملکت نه ویم صدر مملکت د چان یریږي وی د امریکای د ډونلډ ټرمپ نه ویم ډونلډ ټرمپ د چان یریږي وی د مدرسې د طالبانو نه ټول دنیا د امریکای نه یریږي اور امریکا د دې خرسر طالبانو نه یریږي ته طالب د زور نه څه خبرې او دا مولیان خو ډیر حکمت والا دي خلکو مولیانو سره څه څه نکړو تا دا مولا پٹکی پوری خاندل دا مولا گیری پوری دیو خاندل پس پینا جامع دی ورلا داغ او لگو مولا دی دا کم زین کم سیتا ورسو دا دمرا الزامون و تهمتون باوجود دا مولیان ستاسو بچو تا قرآن خی اصل ترجمه دا کسل ادب دی تا دی غٹ شیخ القرآن شی غٹ شیخ الادیس شی خود چه دا خلق کن ادب ختم شی بس ٹک دا چی ختم شی خیر دی چه ما تا خلق شیخ القرآن وی چه ما تا خلق مبتی اعظم پاکستان توجه پخوانی خلقو که ادب ورش زنانا تا پوسو که نمی زنانا وری دلتا پخوا پا کورون که زنانا دا پارا اوچت زی وغی تا بی دون کاچا وی وی که نبی وی اس دون کاچا شتی پا غرونو که ختم شوا دا دون کاچا مشران زنانا سپین مشران زنانا پا سپین سر مشران زنانا سر پیچک بانی بی وقت تڑلیو ورش چرتا یو نیا سر یو مور سر خواخ سر سر پیچک اوسنی خلق راضی غی پس خبر کی شتا پس سر پیچک به وخت تړل وخت به پټو د مور وخت به پټو د نیا وخت به پټو ها د ان ګور وخت به پټو وخت به ټول پټو په دن کاچا به منځو کې قران به غړو تلاوت به کو توجه هغه دن کاچا ختم شو اوس تخته پوش راوته د لرګي هغه تخته پوش ختم شو اوس جان نماز راوته دي دا څنګه نو ته وایم جان نماز راوته نن د اود کېدو کمرشتا میهمان خانه شتا بیٹک شتا لیټرین په کور کې شتا کچن په کور کې شتا باتروم په پښتورا ستا په کور کې شته خو زنانه د پاره په کور کې یو مخصوص ځای نشته د الله حکم موس د مسلمانانو په کور کې مسافر وي زنانه کله یو ځای جانې مازه چې کله بل ځای کله یو ځای کله بل ځای پښتونه ستا په کور کې مونږ د پاره ځای نشته مونږ هم مسافر وي په خوا په کورونو کې مخصوص ځای په کول د مولانا احسان صاحب د امد برکات ملالي مخصوص ځای مخصوص دے کور کی یو کمرہ خاص کا چہ سڑو دا پارا جمعہ چوڑے تا چہ کور جوڑے ملک سیب نواب سیب یو کمرہ پا کور کی جوڑا کا ویدہ زمانگ دا کور دا زنانو مسجد دے زنانا با آلتا کی دا قرآن تلاوت کی آلتا با منز کی آلتا با ذکر کی دا قرآن درس بکی دا پزل مال تعلیم بکی آلتا با ذکر کی تلاوت بکی اور کہ پا رمضان المبارک کی زنانا اعتکاف تکینی آلتا با اعتکاف تم کینی کہ دا مستورات جمعہ ترازی آلتا با دا مستورات جمعہ تم رازی پکار د کنه د پکار پکار د کنه د پکار مونږه غا دب نډیر لري لاړو نه غولو باندې کاغه نه غو